ورزی موغم رغتوالی قبلی انسان لاسته چوم رغتوالی کهی اینا ندسی و ششتم علا برابر کرده لاسته دوم رغتوالی ورزی چوم را ضرورتی اوز که دادسی وی چه دا غذا لگ یو چه تا لگ دیر ورد للی لکه مونگو تاسو چه پا کاسا سرکینو یو دیر خوری یو لگ خوری عادت هم دسی که یه نو پا کار دا میدی که هم دسی یو سیستم که خراب سو کنا پا کار دا لاس دیر غرسی خاک دا پاس دوم را غرس سوی لکه لاس بیادی چنگ کولا دا کوئی سی کنی سی کوئی اللہ خو گور پاس نا غرسی یو انگریز عالم نه پختنه وکړه لوی الله تبارک وتعالى د صمد باندې موږ اقرار کو چې دا ډیر ښه جسد پیدا کړی ده خو یو په دې پزه کې لږ خطا سوی ده ولې دا داسې یو شی ده پزه چې ښه شی نه راوباسي او لاندې یو مدخل دی طعام ده هغه ډیر ښه شی نه نباسي یعنی خوراک موږ کو کړ په سر باندې دا ورته لګولې نو به د عالم خبر ورته وکړل وی نه الله تبارک وتعالى ډیر ښه خلقت پیدا کړی ده ښه یو سړی سخت وږی ده انتهایي زیات وږی ده او دلته راغی دا پزه یې که څټکې پیدا کړی وی که نه او د دې خولې په سر باندې دا لیبرټري نه وی یو سړی سخت وږی ده دلته راغی خو دغه د درې ورځو غوښه د بوی نه ده بوی بد بوی کوي که دا لیبرټري اخوا وی نو ده دا خوړله کله به لیبرټري ته وړله چې چکړی وی چې کله موړ شوی وی نو د کار به خراب و خو چې کله د حمله په غوښه کوي په دې بدبوی خوله هغه باندې فورا چې خولې ته وړي لیبرټري ورته تیز وکړي چې ګوره دا خرابه ده بیا نه خوري ښه کنه تا څه ورته ضرورت ده هغه ویل چې یاره رښتیا خبره چې الله تبارک وتعالی انسان ښایسته یې نه ده برابر کړی څومره ښایسته یې برابر کړی ده دا وروسته ولسانا و شفتین وی الله وای ما انسان ته ژبې ورکړې شونډې تاسو هم ترسه سوچ نه پرې کوئ چې شونډې کې به څه کمالي خو سړي ته چې پیښه نه وي پته نه ورته لګېږي ښه زموږ د جهاد دوره کې یو طالب و شاید ژوندی وي نو هغه ته پټاقۍ په خوله کې وراولتې وه شاید ژوندی وي او دلته یې کلیوال هم وي ما سره یې وخت تېر کړی ده نو هغه به مازیګر کې موږ سره وو بیا به ډوډۍ ته ننوته ډوډۍ به یې منفردن خوړله او همیشه به یې خوله پټه ساتله بیا به یې خوله داسې کوله بیا به ډوډۍ خوړله ما ویلې چې دا شونډو کې څومره کمالات دي شونډې چې انسان نه لري کې په ماخصن کې په خپل اهل عیال ورداخل سیم ترې راډېږي یاره دا د شونډو څومره کمالات دي خو نور به هلته بیا ذکر کړم که رښتیا ووایه که الله تبارک وتعالی نور هر څه پرېږده د قیامت په ورځ موږ سره داسې خبره وکړي چې تا خو ډېر خدمتونه کړي ته خو مولا وې ترجمې دې هم کولې خو ستا په بدن کې ما یو دوه لیټره بل کړي شپېته اویا کاله دې بل کړي تا تر اوسه بیل نه ده لنډ کړی بېترۍ دې نه دی تا ته ولي چارج کړي دي هم نه دي تلکه بې تلکه دا اعمال دې کړي دي دې دوه بېترۍ بیل شو دا د دوه لیټرو بیل شو چې ستره سره دی وجن د قیامت په ورځ باندې به درې دفتره راشي یو کې به ګناهونه وي یو کې به حسنات وي بلکې به د خدای نعمتونه وي دا خو مولا وي وایي چې ما خو ډېر کارونه کړي دي د خدای د دین دا خو ټول قبول سي زه خو جنتي یم ښه الله به ورته ته خپله قاضي سه په دې درې کڅوړو کې وړکی نه وړکی نعمت راواخله د تمام عمر عبادت سره دې مقایسه کړه په ټول عمر کې دې ما د وړکي نعمت شکر ادا کړی ده ګناهونه دې په خپل ځای پاتې دي ښه او رښتیا هم نشو ادا کولی یو سړی چې کله امتیازې بندې شي دې تقریب تاسو ته معلوم ده ګورو ډوډۍ خورو عاقبت ته یې نه ګورو په ایمان یې وایي چې ډوډۍ او کله د سیستم کله خراب شي او یعنی مقصد دا ډېر تکلیف نه ده ډېر تکلیف ده څومره عجیب بدن انسان ته الله ورکړی ده څومره ښه نظام ده ګوره الله ډېر ښه انسان لکه سړی چې چا سره مجلس کی په کافرانو انسان ما غره کا نه په دې دوکه چې زه انتقام زر نه اخلم او ته ورس په ورس باندې نورم جرأت قبلې هم دغه معنی راځي کنه زه در خوایم دغه ته نه انسان د ته چې دومره ناروا وي کې یا هر خبره چې زه کومه زرته چې قران حق ته نه ده حق زرته چې باس بعد الموت ست ته چې نشته د باس بعد الموت دا پیغمبر دا ته چې دا پیغمبر نه دی لیونه ده نه دا چی شي دوکه کړه ته دا دې ما حلم او بردوباری دوکا کرے پا دی نئے پوئی چاول ما پیدا کرے بیا دیم رامات کرے سن نوالا کل کل بیا اللہ غصہ کی گیم کنا ان بد شرب بکا
شديد يا الله يا خدای قرب لي سخت بیا ډیر سخت واوري مسلمانان ورونو کله چې سړی ګناه کوي او الله ترقی ور کوي دا ما خبره پوي کی ځان یو سړی همیشه ګناهونه کوي نارواوي کوي ظلمونه کوي قتل قتال کوي خو بیا هم الله ترقی ور کوي روز به روز ترقی ور کوي بادشاه دی وي حکمران دی وي پیسه دار دی وي خبره دې نه چلیږي دا استدراج ده ښه استدراج وایي دغه ته چې الله ترقی ور کوي ورځ په ورځ فلما فرحوا بما اوتوا به اخذناهم بغته فاذا هم مبلسون علاوه چې دوی خو په دې خپلو مشکلاتو خوشاله سي اخذناهم بغته بیا موږ یو دم راونیسو ښه بیا هیڅ یې نه تاسو صحنه مشاهده کوي چې هر چا څه کړي دي که نه او څه یې کول څوک یې مخې ته نه تلل اخذناهم بغته فاذا هم مبلسون شپه نه وه په ورځ کې الله راونیول درهم برهم ختم هیڅ یې بیا نه و بېګۍ بادشاه وي تاسو ته معلوم ده سبی جیل کې وي ښه دا د خدای نظام ده نو د انسان دې دوکه کړی ده چې یاره الله څه نه وایي ښه موږ د الله ډېر ښه خلک یو بس موږ چې څه کوو الله راسره ګزاره کوي نو الله وایي یا ایها الانسان ای انسان ما غرک کوم شي دوکه کړی تا لره بې ربک په خپل رب ستا باندې الکریم چې ډېر کریم ذات الذي خلقک چې پیدا کړی ده تا لره فسواک بیا ته برابر کړی په عدلک بیا ته په برابر کړی فی ای صورت په کوم صورت کې ماشا چې د الله خوښه سي رکبک تا ته ترکیب درکړی ده ښه کله بل تکذبون بالدین کله حق خبره دا ده یا نه ده په کار دارنګې غفلت بل تکذبون بالدین تاسو نسبت دروغو کوي بالدین په ورځ د جزا باندې په ورځ د قیامت باندې تاسو نسبت دروغ کوي دوی به ویلي چې نه ان هی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا دا ژوند د دنیا د مړ کېږو ژوند کېږو هیڅ چی مسله ده دا چې کوم د محمد خبره کوي د اساطیر الاولین دا کاذب دي مخکینیو خلکو دي دروغ مخکینیو خلکو دروغ ویلي دیم را نقل کوي ښه الا کله حق خبره دا ده بل تکذبون بالدین تاسو نسبت دروغ کوي په ورځ د قیامت باندې وان علیکم لحافظین الا په تاسو باندې حافظین لاعمالکم واقوالکم شتا چونکی دران شتا که نشتا دلتا شپا که تا نخلاص هستی دست جایستا دا چی منگیو آلتا چونکی داران ایلا سرا لیکون کی منشیان تا سورتا ویا لکا پا دا خبال دا کرام الکاتبین دا منشیان چی دی دا لیکی کنی لیکی دست جایستا یا ری بازوان چی دا باز دست جای بوی چالتا دوی نی او دست جایستا چی اللہ نیو منگی کو ومعكم اينما كنتم الا تسردا چیرت یاست ان ربک لبل مرصاد پس کومری لگی دی الا په کمین کې ناس تخا ټول ساری د انسانانو حرکات ساری وان علیکم لحافظین الله و پتاسو باندې حافظین لاقوالکم و اعمالکم ملائکه ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید دس وقت نرازی چې دو فرشتي دلته نه او دی الله چوکیداران نه وی محافظین قاتبان الله په خپل باندې د څه صحنه نشته چې مون الله تعالی نه او تصویر او پټوره نه ونه باسي ښه هر وخت شته نو اې دې متعلق به هغه ټول دی هغه کرامن دا حافظین څوک دي دا کرامن علی الله په خدای ډیر قدرمنی دي دا فرشتي چې رئیس ته سره قدرمنی څومره په خپل افتخار کوي دا د څه فرشتي مې در باندې مقرر کړی دي چې هغه کرامن علی الله الله باندې ډیر عزت منی دي قاتبین لعمالکم تاسو به چې هغه موږ په کارو کردار نه پیږي الله و یعلمون ما تفعلون پویږي چې تاسو څه کوي ښه په هر شي باندې پویږي تاسو دا حدیث مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وای کله چې انسان مانځي کې الله ته ودرېږي او الله ته په کامله توجه کوي ښه موږ تاسو پته نه لګي چې چیم کیو ویلې سم واوري ده که زه وایم چې ډېر کړه ته صاحب مانځب شي ولاړ ا دې مولا کرات نه ورته معلوم چې دا وای چی ولی خو غریب دا سوچونه راوړي چې الته کې به خدای معاون سره سره کې اداره کې به سره سره کېږي ترخه بلګ سي کډې را په دې کې لاړ شي دکاندار غریب دی دکانداري په مشکلاتو کې لاړ شي سره په مشکلاتو کې اخته یو ورسره چې پوښتنه ته وکړي چې مولا کوم کرات ویلې ولا کا پته لګېدلې پته نه ورته لګېږي هم دې نه ټوله نو وایي چې انسان کله الله ته ودرېږي نو الله هم په کامله توجه ته متوجه شي وی یو ری
چکله توجه کړ کینو الله بنده ته چې بنده آیت چې معنا توجه کړ کې تا ته لمان خیر څوک معلوم ده ولی توجه کړ کې بیا مالا توجه ته بیا ته توجه کړ کې الله تبارک وتعالى بیا ورته چې بنده معنا تا ته یو څوک بهترین ذات معلوم ده چې توړه غته توجه کې پدریم کرت باندې رب العالمین هم مخته راوړي بس پاتې سي ښه بے اللہ توجود رمزل نوت دی نو دا حال دا خا کلا بل تکذبون بالدین و این علیکم لحافظین کراما علی اللہ کاتبین لعمالکم و اقوالکم یعلمون ما تفعلون اللہ تبارک و تعالی بشارت ذکر کی خا ان الابرار اللہ و نیکان خلق لفی نعیم دا با نعمتون دی جنت کیوی اللہ دی مطول تنصیب کی وقورا وان الفجار تخفيف دخا بشارت دا وان الفجار فتاكي سرا كافران لفي جحيم دب په جهنم کې وي د جهنم و نمونه دي د هر تقید پر خالص کافران مت جحيم کند کې وي د جهنم يسلونا هادو به داخليږي د جهنم لره يوم الدين په ورځ د جزا باندې په ورځ د قیامت علاوه و ما هم عنها نبوي عنها دي ورنا بغائبين خارجین وتون کی بنی ہمیشہ ہمیشہ بپور کی ہوئی ارے سخت جملہ دا وما هم عنها بغائبین ہمیشہ ہمیشہ بپور کی ہوئی حدیث کی رازی دا مفسرون لکلی دی کافران پا جہنم کی پا دی پوئی سی چی منگ بپور کی دمرا مقدار سوزو چمرا چی عدد الرمال پی دنیا دا چمرا چی شمیر دی شگو دی دنیا دا بیا من خوشا لو ما پا خبر پوئی سی یا یو روایت دیگر دا سی رازی چې د ازمکه او اسمان د شګو نه ډکې دانو نه ډکې یو مرغ راځي هر زر کاله بعد یوه دانه وړي او دومره مقدار که څوک اوسېدی په جانو کې بیا به هم دوی خوشحاله وخوا کذلک همدارنګې جنتیان